بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أخبره، دا حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے روایت دی فرمائی، انه سمع رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یقول، جدید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نورد چاغی فرمائل، اذا اسلم العبد کلچی و بندہ مسلمان شی، فحسن اسلامه او دا آغا اسلام کلی شی، یعنی آغا پا دے اسلام قبل ولو کی مخلص وی او پا صدق نیت سرا اسلام دزلن قبول کی، یکفر اللہ عنہ کل سیئت، اللہ پاک ختمی او معاف کی اغتا ہر یو گناہ، کان زلفہا چی دمخ کی کڑی وی، وکان بعد ذلك القصاص او د دین بعد قصاص وی، او د قصاص مطلب سدی الحسنة بعشر امثالها الى 700 ضعف، یو نیکی چی دان دا یو پا لس چند وی تر دا یو پا 900 چند پوری، یعنی دا باز نیکو ثواب دا اخلاص دا درجات مطابق یو پا لس ملاویگی، دا یو پا لس نزیاتم ملاویگی تر دا دی پوری چی یو پا 900 هم ملاویگی، یعنی یو نیکی چی انسانو کی نو دا اغی ثواب ورطا دمر ملاویگی لکه دا 900 نیکو، او هم دا شانتی دا لسو ندا شروع کیگی کم نا کم درجه لس چنده، او زیاد نا زیاد درجه چی دا نو دا 900 چنده دا دی مطلب اغا دا دی چی دا اخلاص درجات مختلف دی، پا دی وجہ باندی نیکے چی دینو دا هم دا دی ثواب پا مختلف چند ملاویگی، یو پا لس چند یو پا 900 او دا دی پا مینز کی، والسیئت بمثلها او گناہ چی دانو دا دی سزا دا دی پا برابر دا، یعنی دا زیادی گنا، الا ان یتجاوز اللہ عنها، مگر پا اغا صورت کی چی اللہ پاک معافیو کی دا دی گناہ، نو بیا دا گناہ سزا دا اغی پا برابر هم نہ ملاوی کی بلکہ نہ ملاوی۔ رواہ البخاری، دا حدیث مبارک امام بخاری نقل کرے۔ دی حدیث مبارک نہ دا معلوم شوا چے دا اللہ پاک دین اسلام چے دینو دا سو قبول کی او مسلمان شی نو دا اغا تمام گناہونا کم چے مخ کی کڑوی اغا معاف کیگی، خو شرط پا کدا دی چے د زلو اغا د کفر و شرک نا پا حقیقت کے پاک شی، او پا حقیقت کے پسی نیت سر و اخلاص سر اخفل زلو اغا د اسلام پرانا سر منور کی، فحسن اسلامه چی دی دا دی عمدہ مطلب دی چی دا اسلام اغا اخلاص سر وی، او نور اسلام چی دی نو اغا دا زلطا داخل شی، او اغی سرا دا ظاہر و باطن چی دینو اغا حسین اگرزی او خکول اگرزی۔ امدغ شان دا دی حدیث مبارک ندام معلوم شو چی دا یو نیکی ثواب یو پا لس چند ملاوی گی، یو پا 900 چند، او دا دی پا مینز کے ہوں، او دا قانون چی دینو دام دا اغا انسانان دا پاردی سوک چی اسلام اغا اخلاص سره قبول کی او په اسلام نه په خپل ځل کې ځای ورکی، او په صدق نیت سره او د هغه اسلام کولی شي، نو د هغه د پاره دا ثواب دی، او ګناه چې د ګناه یو په یو دا البته ک الله پاک معاف کی، نو د هغه بیا سزا بالکل نشته، دا د الله پاک رحم او کرم دی چې د نیکی ثواب یو پا لس چند ورکی، دا دین زیادم چی چاہتا اغواری نو ورکی، او دا گناہ سزا دا اغی پا برابر دو چاہتا چی اغواری نو معافی متو کی، دا اللہ پاک فضل و کرم دی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔